بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله: حسين مني وأنا من حسين. صلوات محمد على محمد وآله. Jer je tisar sara dhe mësëmjaci e dhigor nishtë dhe binëzë jo atëm në këtëtë për khidmat i hazir jom o mësë e pësira ma e vajo të bëjë gjumë një alminum se dhe Mawla Hussein aleyhi salatu vë salam fazilat mundi i vatë vidri khabari Hussein qëk dhe Nahri sunat wal jamaat Quran Majid na rasta kuma shiki de buna di se hahi se taki alaki Jami Tirmizi ke Imam Tirmizi na Mawla Hussain fazilat ki hadith nagal kavi Ali ibn Abbas Abdullah ibn Abbas yai saraitu Rasul Allah مو پیغمبر ولی دارو کان رسول اللہ حامل الحسین ابن علی علیہ بکے ہے تو پیغمبر اخبال امت و باندے حسین کی نوالے دے خدا تا جامع ترمیزی کی رجوٹ رکھے دے ساچو پختن اکڑی دے آخر نمائی مرے خستی و لیکن اردو والا کتاب کسپ المحجور نمائد ہے سید علی ابن عثمان حجویری مشہور با حضرت دادا گنج بخش آرادی آئی چا کل حسین مجھو گوندی سپور کردے دوائیم خلیب آو تاویلا سیو تاویلا کل حسین مجھو گوندی ورد و تاویلا نیم المرکب یا ابا عبداللہ الحسین حسینا چورا بہترین اسپالے موند اسپوری کائناتو کے تس اسپالے نشوا دے توسی دباتا دے علماء نمومدلی دی چا پیغمبار وجود کی شب اس مجزوت گو آگوی مجزو کی دے پیغمبار ایوان مجزا داوا سی رسول اللہ سیرا نوا سیرا ازکا نوا یہ تو خدای پرداش نشو کوایتا چوکی مصطفا سیوری باند اخباد کی دوی تو حسین آگا چوک دے چه در پیغمبار نحر نبلاد دو حسین ناسته در پیغمبار زن پیداشو که نیولی دی کن در ابغاری رسول اللہ دو ولی در رسول اللہ دو ول ندی بلکه در کائنات دو ول دی سکره دو یک خلیفه دویلا نیم المرکا ایر بیستری نسپر لیده پیغمبار جلال حالاتی خواب مدلو پیغمبار دو دیئی نیم راکی حو یا امارا لگی سترگی و سپوریا دیر عظیم دے سپوریا دیر فضیلات شیختان دے لمدینی چلو کی حسین سپور کردو دنیا خیر کتے رخیر حسین مقامی ہوتا خیردو آجا چھے چنو اصحاب ویلا اخبر و بچے ہوتا سکر اندن پہ خنبار مسجد نروزی توسیات پہ تزاو کوئی میری پہ خنبار ولو بچی او سی دیر امینہ کولا دیر محباتی کولو مسجد در اوہ کرے ولو بچی بیرونی بلالا سابی کم ماشی بیرالا اصحاب او دوی انم توسیا داتا کزا وکوی او دوی سیو رسول اللہ توسی خبکوی آنا سمو لگ مجھو بواند اسفارکا سماکا یا حسین او دا حسان فضلات کامشی یای سکلا پیغمبار مسجد نر اوہ تو وارو بچیو ستنینا محبات کوی وارو بچیو تی زیار رسول اللہ مبلک نن مجھول اس پارکا پیغمبار سو زیرا یای سجیب نے سو خورمار او بسالا و تکوز بچیو لگو دو خبرو کی ایمان خبر او مانوی خورمار خویای توسی مسجده که ایمان مجھول اس پاری گرای توسی مسجده وارو بچیو خورمار سوالی دالا ویلا یا رسول اللہ مجھول ایمانس پر خورمار او کام اے حسین فضلات دیر بلان دے خطوصی نا دیر موٹی بانو حسین دیر غیرتی دے کربلا کی حسین دیر ستائش شوی دے ناکبار سے نقصہ روڑی دے
شپې به میاشتې وړوکي اسنار یې راوړی دی. نو دوستانو کربلا کې ټولو کې سخت وخت د هغه نه پورته سخت وخت نه و. د کایناتو مولا حسین ته ټولو کې سخت وخت د هغه نه پورته سخت وخت حسین دپاره نه و، هغه و چې کله حسین زلجنون ښه کوش ولو حسین دپاره کایناتو کې دینه سخت وخت به نه و دوستانو چې کله مولا سترګې وغړولې چې کله پادشاه زلجنون کوش ولو چې کله مولا سترګې وغړولې چې که پر مونږ خورې خیمو ته راووتله دوستانو روایات څومره دا دی چې کله بیبي خیمو ته راووتله یی چې کله شاهنشاه د کربلا یی چې حسین سترګې وغړولې I'm gonna take him out of the